بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زين ستاسو تاسو مرګره پر هات رضا تاسو په دې بل څه کړ کې نه دا زما ورور دی ویس چون کې زسوی د وخې جنم دا معاذ وخې جو امون دې ستوونه مازوره زمون کور کې دا ستو خوين دي نوري مازوره دي واغې چون کې په کور کې دی غیري دي غن بر نه راځي دي اسې دې سړی زرا ارماني چې زه په دې دغه ګرځې درې چکر مې وړې د نورو ماشومان په شان مې دوري کړې من دې تر دې موارې دا په سړی باندې ډېر زیات ارماني دی انسان خو بس مجبوري چې کومه ده دا ده چې په دې پسې کپې نشته دا زمونږ ډېره زیاته لویه مجبوري ده او بس منډې پیدا په نه ډېره زیاته توبۍ شکري په دې حال کې مونږ د الله پاک ډېر زیات شکر وباسو چې مونږ د الله پاک دا لږ شانتي صحت خو دا راکړې که نه زیاته شکریا پرې ادا کوو نو ورځم د اویس په طرف. اویس صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. دته چا راوخې جوري مازو زه دې ازاد شو ال او چکر دې وادو چوب نه چکر دی وادو تیر چکر پدی سیکتر تی مند رسی تم جی پدی ون آل نن دا قاری سیب کم ٹکی ویدی تو آیا جی ها ها او ته چدار شیرا وانه دی بیتا واپس ای کرا وانی بکور که دیر زیاد تنگی دی تما زوره پخ پلا تاسو دغه خبرې واورې درې دغه پرې خبرې کې دې سب راته چې موږ په سوچ وکړو او بس موږ د سوچ چرته ناراضي نو فکر ناراضي که ست ځواني را صحیح خو بیا موږ شکر نه ادا کو په دې حال کې موږ شکر ادا کو څلور داسې مازوره پنځمه خور زموږ د مازورتوب د وجه وفات شوي اوس ما پر هات رضا تراک دی یعنې خپرونې پورې اجازت. السلام علیکم.